نن خو بیا مقابله ډیره سخت روانه سمو خیال سوق به ګټي یاره لا دا نمیچ د خدمت میدو پورې لکه نمیچ پیسې نشو کېده او زګه چې کرکټ دا سیس د اخري بالا پورې به هغه انجوای کې ګوره به نو اخري بالا پورې موږ سنو شو ویلې پیسې نشو کولای زګه چې دی وخت کې 400 دی والم ماشاالله خو خپل سټننګ روان کړی دی او ثوابي باتورانو والم ډیر خپل بیټینګ شروع کړی نو وسه سنو شو ویلې چې کم طرف ته پاله باری کیږي کنه اغلی اتلان دی په میدان لکز مریان 400 اتلان نومی خور په ټول جهان 400 اتلان اغلی اتلان دی په میدان لکز مریان 400 اتلان نومی خور په ټول جهان 400 اتلان بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو عزت مندو کتونکو زین تاسو قربا ملک شازیب یو ځل بیا راغلی مردان سپورت کمپلیکس ته نن الیمینیټر میچ مقابله کیږي د 400 اتلان او صاحب بترنو ترمنځ ګورو چې بده کې سوک بریالي کیږي نو منی بیټینګ ته کوم ټیم وروتو هغه 400 اتلان وو ای مقرر 20 اوورز کې 174 رنز وکړل ګورو چې په جواب کې وتا صاحب بترن دغه رنز راوالی کراوانړي ٹارگیٹ وتے ہی 175 چ 175 رنزو کی میچ پدی اوگٹی نو گورو چ سب کی ہیر کی او چ دی کی چم میچ اوگٹو او بیا سی پینل تا اوزی وڑی میدانوں نے تل گٹلی کرکٹ یہ جم دے کڑے ہر زئی کی پہر نوری کرکٹ یہ جم دے کڑے ہر زئی کی پہر نوری مردان کے 400 دا دی ولڑ پیو میدان 400 اتلا میں خور پٹول جہان 400 اتلا جی بالکل لو وخت ما سره ناس تھی منجن ماما میچ تر اغل دی وزل بیا من سره پرم کی شامل دی خبر تر وسره کو السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه تاسو یو ځل بیا زموږ په خدمت کې تاسو حاضر شوي او ډیر خوندور میچ شروع دی ډیر مزه کوي چې ګټه د هر چا وی خو بزدار چې زموږ د پښتنو ګټه ده نن بیا مقابله ډیر سخت روانه سمو خیال سوق به ګټي یاره لا دا د میچ د خدمت میدو پورې لکه د میچ پیسې نشو کېده او زکه چې کرکټ دا سیس چې د اخري بالا پورې به هغه انجوای کې ګوره به نو اخري بالا پورې موږ سنو شو ویلې پیسې نشو کولای زکه چې دی وخت کې 400 والم ماشاالله خو خپل سټننګ روان کړی دی او ثوابي باتورانو والم ډیر خپل بیټینګ شروع کړی نو وسه سنو شو ویلې چې کم طرف ته پاله باری کیږي کنه او جی ویډیو ګان خو موږ هم ګورو خلک هم ګوري ډیر خپل خپل روان دي تاسو څنګه سوچ راشي خپل غونډه کې سکرپټ تیار کړي خپل ویډیو ګان تیار وي خپل لګي کنه سو ته نو دا هو کو تاسو کال کړی زمونږ سټینډ بای کومیډین میراوس سیب چې کومو هغه وای چې زما پر مزغو کې خپل یو ظاهره ده او وې دومره سکرپټ دی ما سره کنه چې زه دوه میاشتې مسلسل په سټیج ودرېږم نه ختمېږم دا شان زم ما چې ما سره دومره سکرپټ دی په ذهن کې کنه چې زه 15 غنټه مسلسل کیمرې ته ودرېږم زما سره بچ کم دی خپل الفاظ ختم نشي تاسو لپاره او جی دومره ظاهره زما پر ذهن کې خپل ملګرو ته خپل غوند کې پیغام ورکې جی خپل مرګر ته بخوله اون ته پیغام دا ورکو چې ماشاءالله موسم د جمی راغی ډیر خپل موسم دی او د سپورتس لوم راځي انجوای کوي دا گراوندونه باز شول ماشاءالله ډیر خوند دی وکړو او کوشش وکړي چې د خپل گاونډیانو د حقوقو خیال مساتای د خپل والدینو خیال مساتای او پتی راتیرا بزې خبره بل ډیر خپل میسج به تاسو سره شریک کما نن سبا زیات تر د ینګ جنریشن چې کم دی دی ان لیگل طریقې سره بار مل تطلو کوشش کوي کنه نو د دې پرزنت کې دا یا سوچ سوچ واچ یا په خپل دې ځین کې سوچ را پیدا شي شارټ کټ دی ته وي شارټ کټ نو دا څه قسمه اقدامات نه کول پکار دي که تاسو مال جان او د پوره قوم نقصان دي نو په خپل کلی باندې په خپل وطن باندې حلال رزق ګټي خپل کور ته شپې راځي د خپل مور د لاس خوراک روټي خوري نو دا بس تاسو په حق ډیره خي ان لیگل بالکل بار مزي دا زما صرف د خپل قوم ته پښتون قوم ته میسج دی ډیر ډیر شکریا د وخت را کولو جی بالکل د منځم ما سره مون خبر تر کړو خپل پیغام ورکو اوس مون ورزو میچ طرف ته یو سوچ یو تړون دی دشمن ل یو جنون دی دا امن خورون کی دی خور لا سمون دی دا امن خورون کی دی خور لا سمون دی مازکا پا میدان لکخ کاری گی جلالیان 400 آتلان نمی خور پا طول جہان 400 آتلان جی بالکل درانو عزت مندو کتونکو دا خو ما سره ارمان سندرغاړي موجود دی ډیر ښه سندرغاړي ډیر خپل خپل سندرې ویلې دي اینه دل ترغل دی میچ کتوله ای سره خبر تر کوو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر جی څنګه رور سیات خبر سات خپل کیږي شکر دی جانانه ته خی په خپل سم مصرفیت نن سبا جی بس نن سبا خو دل به مصرفیت دی دا خو پتا ده چې مصرف دل به ما غمنډ ترلې دي
او نن پکې دلته کرکټ میچ کتول امرالو موږ ویزا کرکټ به هم ګورو ملګرو سره وو جې منډو کنه ډیر خوله ډیر زبردست خوله میچ روان دی ولله دیو کی دوانه به کوشش کوي چې وګټو او چې اچھا په نصیب کې هغه غټي ډیر مننه تعلق سو کمی سیمه سره ساته تعلق خو زه بیسیکلی د نو خار سره مخزیات کړ ژوند په خار په خبر کې ځکه چې پروګرام ټولې منډه ترلې کې میډیا په پی خبرې ٹھیک دی جی تاسو ته پته ده نور ارس زګه چې زمون نو زیات کرته خبرې منډه ترلې زمون ستا زمون نه زیات دي ٹھیک دی جی ها تاسو خو بشمیر سندر ویل دی یو خپل غوند کې ټپه مو ته ملګر ته ډالې کې ډیر ګران و نه زم دا سی و اپجڑا مرا پس جاڑ ببو زار ببو ولے او ما په دعا کې یادو مسافر یما ببو کشک مرګې نه وې تو سمه وقت او شو چې تاسو سندره شروع کړې دي یاره زما خو تقریبا 10-11 سال تقریبا نو شو چې دې کې لګیا یم او جی هغه د موسیقي هغه منډې تړلې دي روانې نو مشکلات سمه تر اغل کې نه دي راغلي مشکلات خو تر دې دمه پورې مشکلات دي ځکه چې د پښتون په معاشره کې سندرې ته راتګ یا فلم انډسټری ته راتګ ډېر زیات مشکل دی ځکه مور پلار نه غواړي رونه خویندې نه غواړي که نه چې موږ هغه سیټ ته دا لاړ شي خو بیا هم د انسان چې کوم څیز سره شوق وي نو هغې کې هغه کوشش کوي نو هغه مقام هغې ته رسي هغې مقام اوي خپلو مینهوالو ته پیغام ورکوي خپلو مینهوالو ته دغه یو خبره چې همیشه مینې سره اوسئ محبت سره اوسئ ځکه چې کله هم په سیمه مینه وي محبت وي نو هر طرف ته به خوشحالي وي او رنګونه به ډېر زیات وي ډېر مننه جی بالکل ډېر ښکلې خبره تر سره وکړلی شوې چې مینه محبت سره اوسئ کې اوس موږ اردو میچ طرف ته میچ تاسو سره شریک کړو تاسو میچ وګورئ موږ میچ ګورو بیا به هره کې خبرې ترې کوو مقصودن ورخوخ کړي چې څومره اتلان دي حاجی اسحاق ستایلی چې څومره اتلان دي حاجی اسحاق ستایلی چې څومره اتلان دي صادق وای تکړه یې کلاړیان دي په میدان چار صدا اتلان نو مې خور پټول جهان چار صدا اتلان